زمون په وینو ستاسو جنگ دی نو مونږ چرته لاړ شو. زمون په وینو ستاسو جنگ دی نو مونږ چرته لاړ شو. ستاسو د لاسه جهان رنگ دی نو مونږ چرته لاړ شو. ډیر ښه یار ډیر. او دلته پزمکه خو انسان په انسان زی تنگ کړي. دلته پزمکه خو انسان په انسان زی تنگ کړي. هلته اسمان بے حد دنگ دی نو مونږ چرته لاړ شو. ډیر ښه ډیر مننه. او د هر قدم په اغستو مونږ د کمر لویګو. د هر قدم په اغستو مونږ د کمر لویګو. په هر لار کې غړنګ دی نو مونږ چرته لاړ شو. ډیر ښه یار ډیر مننه. او راغلی مونږ په خپل کور کې په آرام نه پریږدي. راغلی مونږ په خپل کور کې په آرام نه پریږدي. دا درست جهان چې د پیرنګ دی نو مونږ چرته لاړ شو. ډیر مننه. او مونږ چې چاته نږدې کیږو خپل غمونه جاړي. مونږ چې چاته نږدې کیږو خپل غمونه جاړي. هر تن د غم په رنگ کې رنگ دی نو مونږ چرته لاړ شو. ډیر ښه یار ډیر مننه. او دنیا خغټه ده. دنیا په مخلوق نه ده تنګه. دنیا خغټه ده. دنیا په مخلوق نه ده تنګه. د وخت قارونه ستا زړه تنگ دی نو مونږ چرته لاړ شو. ډیر ښه یار ډیر مننه. او کله مو یو عذاب کې گیر کړي کله بل عذاب کې. کلم یو عذاب کې گیر کړي کله بل عذاب کې. د وخت ظالم په مونږ قلنګ دی نو مونږ چرته لاړ شو. ډیر مننه. او بیخي عذاب دی په دې خاري ناپورسان کې ژوندون. بیخي عذاب دی په دې خاري ناپورسان کې ژوندون. د سیر زیات پکې پارسنګ دی نو مونږ چرته لاړ شو. ډیر ښه یار ډیر مننه. مقتل چی ارشاد نن رقیبان ویل ستا مقابله ګران ده. نن رقیبان ویل ستا مقابله ګران ده. همدرد ستا خوې د پتنګ دی نو مونږ چرته لاړ شو. ډیر ښه ډیر مننه. ډیر مننه ګران مینوالو. د همدرد صاحب دا خسته غزل تاسو واورې. د امید لرم چې تاسو به ډیر غوندونه اغستې وي. نو ستاسو نه اجازه غواړم. د لوی الله په امان.